د شریعت غږ رادیو ډیرو ګرانو او قدرمنو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله چې تاسو به جوړ روغ او خوشحاله یاست، د چپې سهار خبرونې ته مو زه رحمت اظهار هرکلی کوم. بالکل، په سلګونو داسې نورې کورنۍ هم سته چې همداسې بې رحمه او تندریز ګزارونه پرېسېبي. د ملکي خلکو ګڼ داسې کورونه سته چې د کور زیاتره وګړي یې بمباریو کې شهیدان سوي دي. لځوان سره مې خبرې ختم سوې، پر ملا مې یو وټکوئ او ځینې روان سوم. فکر مې وکړ زموږ دښمن څومره وحشي او غیر انساني کړنې وکړې. زموږ پر خاوره یې یرغل راوړ او د داسې تنکیو ګلانو پالونکي یې واخیستل چې لا یې غوټې سپړېدلې نه وې. دوی داسې ګلالې او معصومې سحرې راڅخه واخیستې چې د نوک در به دې هم پرې پیرزو سوی نه وای. مرګ خو له لرې خبره ده. وای د چا په دښمني کې چې یتیم را لوی سي، هغه اشغالګر بیا پر دې ملک او خاوره کامیابي نسي ترلاسه کولای. دا خبره مې تر دې کوله چې زما په مخ کې یو کوچنی یتیم ولاړ دی چې عمر یې 10 کلونه دی، خو په همدې کم عمرۍ کې هم د غم یوه درنه څپېړه یې پر مخ خوړلې چې له امله یې د یتیم نوم پرې یادېږي. له کوچني څخه مې پوښتنه وکړه، بچی یې نوم دې څه دی؟ لنډ ځواب یې راکړ، محمد جواد. پر خوله مې وړه مسکا راغله، خو ژر یې له شونډو کډه وکړه. د څنګ قبرونو ته مې وکتل او کوچنی مې وپوښت، دلته په قبرونو کې د پلار قبر درته معلوم دی چې کوم یو دی؟ سر یې وښوروي، یا نه دی راته معلوم. پرله پسې مې څو لنډې پوښتنې ځینې وکړې. ځینې ومې پوښتل، 2 کلن وې چې یتیم سوې؟ 1 کلن وم. د پلار څهره دې یادېږي؟ نه، نه مې یادېږي. د هغه کوم انځور دی یا عکس دې لیدلی دی؟ هو، په کور کې یې یو عکس پر دیواله سته، هغه مې لیدلی دی. کله دې پر زړه تېرېږي چې کاش پلار مې ژوندی وای؟ هو، ډېر زیات. د محمد جواد خبره یتیمان رښتیا هم ډېر دي. په هره کوڅه، کور او کلي کې سته. هر ماشوم غواړي چې د پلار د شفقت او مینې له غېږې محروم نسي، خو بدبختانه چې لا یې خپله د ناز او مینې دوره نه وي تېره کړې او په زانګو کې وي چې یتیمان سي. په داسې حال کې چې که څوک یې ورون نښړي، د پلار قبر ورته معلوم نه دی. د پلار څهره یې یادېږي او په کور کې ایږي، عکسونه یې تل ګوري، خو هغه یې ترخوا نه وي. امریکایي اشغال موږ ته بل کوم ارمغان نه دی راوړی. یرغلګرو چې زموږ پر وطن د ظلم او وحشت کومه دوره راپیل کړې، د محمد جواد په څیر زرګونه نازولي ماشومان پکښې کې یتیمان سوي دي. موږ ټول کلي او کوڅې وکتلې. په هره کوڅه کې یو یو یتیم سته، مګر یقیني یو چې زموږ د یتیمانو شکېدلي ګرېوانونه، خوار وجودونه او ببر سرونه به رودې نیل سي، او د اشغال د توره څپه به په خپل ځان کې لکه فرعون داسې اغار ککړي. پخوانی مغرور امپراتوران چې پر ګونډو سوي، دغه امپراتور هم په ګونډو دی. زموږ ګلالي ماشومان نورمه یتیمانوي، د پلار له مینهناکې غېږې یې مه محرموي، او زموږ پر کورونو شپنۍ چپې مه راوړئ. کوچنی محمد جواد مې بیا وپوښته، دلته اوس چپې سته؟ هو، د تیارو څخه بیریږې؟ نه، درس وایې؟ هو، الف لام سپاره او کتابونه وایم. د ماشوم زیرکتا او تیز ځوابونو ته هیڅ پاتې سوم. پر زړه مې تېره سوه، که د دې ماشوم پلار او د کورنۍ مشران ژوندي وای څومره به ښه وو. که د ده ځوابونه یې اورېدلی، نو حتماً به یې د ماشوم د ښې راتلونکي اټکل کړی وای. له موږ نه لږ وړاندې په یوه کتار 1 قبرونه و. جواد ته مې ور وکتل، هغه دریم ستا د پلار قبر دی، خدا نور د چا دی؟ غلی غوندې ځواب یې راکړ، زما د اکاګانو دی. دوی دې یاد دی یا دې لیدلی دی؟ نه، هغوی مې نه لیدلی. دوی ټول په همدې چاپه کې شهیدان سپل؟ هو. ډیر نور داسې ماشومان هم سته چې د هدیرو په غمجنه لیږ کې یې پلرونه او ورونه ښخ دي. له تنکي ځوان ذبیح الله نه په پوښتنو چې څرنګه یاده بوژونکې پیښه رامنځته سوه، ذبیح الله جانه څرنګه چاپه او بمبار تیر سو؟ ستا یادېږي؟ هو، زما یادېږي. موږ په کورونو کې وو او دوی په پټیو کې شهیدان سول. ولې یې شهیدان کړل؟ آیا له دوی سره وسیلې وې؟ نه، دوی ټول ملکیان وه.
په دې قبرونو کې څوک څوک دفن دي. ستا خپلوان پکښې کې شته، زما پلار، ورور او اکاګان پکښې کې دي. ستا له کورنۍ نور څوک ژوندي پاتې دي؟ یوازې زه، وروڼه او دوه کشران اکاګان مې ژوندي پاتې دي. د بمبار پیلېدو پر مهال چیرې وې او څه فکر دې کوئ؟ په کور کې وم او فکر مې کوه چې ښایي نور څوک ژوندي پاتې نه وي. امریکایانو ته دې څه پیغام دی؟ آیا دوی به پر ملکیانو د بمبار له لارې کامیابه سي؟ نه، نسي کامیابېدلی. زموږ له هېواده دې ووځي. دلته نورې هم داسې کورنۍ وې چې صفر یو صفر دوو کې تو بمبار کړي. کورونه یې انفجار او ګڼ ځوانان یې شهیدان کړل. تاسې یوازې خپل شهیدان راویستل، او کله مو د نورو کورنیو سره هم د شهیدانو په راایستلو کې مرسته کوله. ګڼو نورو کورنیو ته هم ورتلم، او د ډیرو نورو مظلوم انسانان مو هم له خاورو راویستل. دا وحشي پیشه کله وسوه؟ نږدې درې کاله مخکې. د دې یتیم بچي په سترګو کې ګرمې اوښکې او خولې کې ایسارې سلګۍ د هر شتنې لړزوي. دلته به داسې یوه کورنۍ هم ونه وینې چې شهیدان ترې وتلي نه وي، کورونه یې بمبار سوي نه وي، او د غم کیسې پرې تېرې سوي نه وي. له نوموړي سره تر خدای په امانۍ وروسته د اړتیا پوره کولو په تکل د ولسوالۍ بازار ته راغلو، او شپه مو بازار ته څیرمه یوه کور کې تېره کړه. مجلس ټول د امریکایانو او داخلي غلامانو ظلمونو ته ځانګړی سوی و. هر ځوان د خپل ژوند تر ټولو ترخې خاطرې بیانولې. یو تورکالی ځوان چې تازه یې ونه د 14 کلنۍ په فصل کې اورګډه وه، وویل هغه عصمت الله ډېر لایق انسان و، خدای دې شهادت قبول کړي. له ځوان څخه بیا د ژوند خوښۍ د ټولګۍ ملګري شهید عصمت الله اخیستې وې. د کور مشر چې د قوي موټو خاوند و، وویل دلته د بلاک واټر په نامه اجرتي قاتلان راتلل، په هر کلي به یې چاپه ووهل. سهار به جنازو ته کټونه او د انسانانو هډونو ته تابوتونه پیدا کېدل. په یوه ورځ به د هدیرې لمن کلي ته وغځېده. د شریعت غږ راډیو ډیرو ګرانو او قدرمنو اورېدونکو، نننۍ خپرونه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر بلې خپرونې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، پر الله جل جلاله مو سپارم.